الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. ديجا پوری خبر رسیدلی وه د غزوه بن المستلقه نه وروسته د عمرة القضا نه مخکې رسول الله سه جبهه تولیږل د دشمنانو د والو دپاره، چې په دې کې اولنۍ جبهه وه د عبدالرحمن بن عوف بني کلب له ولیږله چې دا به د مهدي دشمنان وروسته زمانه کې. حدیث کی راجی رسول اللہ مخا مخکینو پڑھیا ورته وتړو او دی ورته ویل چې اول اغوله دعوت ورکا کچیر دی اومن لو فبها کوین منو نبی او سره اعلان د جنگ وکا، او کله ګ ایمان راوړو نو به د مشر نه د لور د نکاح طلب وکا. د رسول اللہ مقصد بده کی دا و چې دا به زوم شو به زوم دفاع عرب کوي زمر ملګرو دعوت بډیر مخبوړه نه لړ شي. عبدالرحمن ابن عوف شکل بنی کلب لوره غیدری ورسه دعوت ورگی خو نتیجه دا شو چې هغه ایمان راوړو اس بخ ونامای امیرو به خپل لور تمازه د عبدالرحمن لور کړه، او بای کی بیډری فیدی بیان شو چې بډګی دا سنت طریقه، لیکن مرتبه د التزام کې بنی کې وسړې بډګی سره منځو کې نه دومره جوړ دی او کوی نه کې دومره جوړ دی. د کیسه روایت اکثره کمزوري دي. سر مصنف ابن ابي شیبه مسلم د عبدالرزاق او اقتضاء صراط المستقيم کې عمر ابن الخطاب نه نقل دی چې د عرب غنی جامه جوړه کړي. عمده القاری کې د عبدالله ابن عمر په قول باندې ورته سنت ویل شوی، او دا معلومه شو چې دین د اسلام کې دعوت او جهاد د دواړو لازم ملزوم، او دا خبره مونږه معلومه شو چې انسان بر اسلام باره کې خپل نظر بد نه معرفي کوي چې د اسلام مقصد لړۍ دا ختموله. اول اسلام دشمن لپ نر باندې دعوت ورکی کچر ته ومنه لفه ها کوي نه مننه به گزاره دي، او در اسلام خو بيد دوه مسری ولي کړ د علي بن ابي طالب په قيادت تقریبا 200 مجاهدين ورکل ورته چې بني اسد ابن بکر له ورشه چې دا رسول الله رضي مور مده جواب دوس موږ د دشمنانو سره اتحاد کړي د خیبر د کجور مبارک چې فوج بدر کو خو بده شل شي یو کال به کجور زمنګي. علی ابن ابی طالب شکل اور غید غو جاسوسی ونی و نټول حالات ته معلوم کی چې بالکل موږ د کوم مګونه کړی دي. اخرت نتیجه دا شو چې دشمن وو تخته دو زر غړی او 500 وکانه تیرا وس دریم تشکیل د ابو بکر رضی الله عنه ورکی وادی قرال اقل ولارشه، او دلته خلق دي رسول الله د دشمنی اراده لري او په غو باندې عملیات. سلمی ابن عکوع عمر سره ام قرففه نامه یو زنانه و تقریبا دیرش زوانان تیار کړو وی توری تیری کې او په زهرو باندې برابرې کې او محمد رسول الله بي هو وي جي سه ختم شي. سلمي ابن کما فرمایي چې سر وخت کې مون په عملیات وکړ دشمنان وو تخته د خو ټول ګروپ ماره وسو د ابو بکر خواله د ام قرفه غلوري مال راکړه. رسول الله زمانه طلب وکي ما غره ورته سیم کړه په مقابل کې ډیر اسیران د مکه اخلاص شو. سلورم د بلې بیروه سریه چلارشا اوسل ابن رازم د د ابو رابع فنامه باندې نمنده مقرر کړی شوې ده. اول دعوت ورکه چې دا وجبه بس تخفلې او به مدینه له دعوت کې شریش امغه کاری وکه غي مانم راوړو د مدینه اراده چوکړه قرقره لاقل شکل ورشدونو درش کسر او غي و در صحابه و جګړه چې جوړه شو په خپل ما بین کې ایسه د در شوړې و شل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله نبی د الله شکرم ادا کی چې زما ملګری شهیدان نشو او راغلل. بنزم د اوقله او عورنه قبرینه شپک کسان را له مدینه لخیټي او پړشې دي دوی پرې خېټو باندې بیماری را له. رسول الله ویل شي انت وجه کی څو خان دي دیږي د پي او د قشنت چې میته شي اوس کیس مونږ الله بردا صحت نصیب کی. کله چې دوی جوړ شو د رسول الله خادمان مو وجه الله وغه د قشنت او خان نزان سره روان کړو خو رسول الله به کسان تشکیل کړو وی نیول شل کسان و د شپک کسان چې کله راو سره نسب مالک فرمای په دسترګو باندې ورته خونه ټاکوال بده جبا طلب دو بوی ورکه خو وکه وره نکړي. او به رسول الله خوب ولیدو چمرین لاړم صفا مروه مطاف کې ګرځما د بیت الله چا بین عثمان سره دی او دن بیا خوب شه د وحي ذکر دی خوب نه د سماتي ګمنا سوار لسیم سوا یا سوار لسو مجاهدین ځان سره واخصه یا بنزل لسوا دی کې ټول مؤمنان و سیاره مدرسه و که سم معلمه
یو منافق بکی ورسه ان شاء الله دغه منافقت به ښکارش. را روان شو د مکه مشرکان خبر شو اغه د خالد بن ولید په قیادت کې کرا غلامی ملاقیلا 200 جنگیان را وسه چې رسول الله باندې عملیت وکړي. د الله نبی ماسپخین منځو کې نو اغه ارمانو کې چې کاش مونږ په حمله کړی وي. وزر مازیګر مونږ بو کې الله صورت خوب نازل کې اته شپاړه سه چلی رښتې طریقې دی دی مجاهد کړی او رکعت منظم کړي زمونږ الله ډېر محترم دی. رسول الله چې کله په بل تر باندې لاړو نو خالد بن ولید مکی ولا نه چې سړی په بره درغه حدیبیه لاخر چې کله لاړو رسول الله وکړه درې دا سم لسا ملګرو ډېر وزن وکړ چې خپل عادت خلاف وکړي وې نه دا اقشا بند کړه چې چا دا ابراهیم بل بند کړي هغه بنه د عذاب د په بل نه باندې جګړه ونیش. بے رسول اللہ ویلے وی کچر دا داخل زما سرا چې د بیت الله د شاعر تعظیم بکی کیږي چې معاهدی وکي چې په ټوله وسره ومنه د الله نبی شاعر ډیر احترام ساتو مینا را بچکل راغی نو بیا به ایسه حرم لراتلو دی بیت الله را وکاتو سر نبی وکي روان وی جړل بی د رسول الله معجزم خار شو ملګری ویلی وب کمی دین وغه شپې وکي کی واچو دغه نړی اوبر وخټ کړي ټول ضرورت پورش دا خو ځړه خبره وا نبی خبر ادا وشي نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کله روان شو سره د سوار لسو مجاهدینو منافقان خروونه واته اغه ویل چې محمد نن وجه لیکيږي او دا اسی بزن خلکو باندې وجهني نزو جانب مقابل دغه واستوال لا زيتوا علاقه ودل دغه کمنونه ویل ول کمی جزوانانو او ویل چې محمد صلی الله علیه الصلوۃ والسلام نن به بدر ډګر معلومو دا څنګه اراده د عمرې لري ډیر کسان هغه مرو شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملګری وو یا صلی الله سیم سو او ځوانانو یې طبعا دای شي جذبات زیتی سوچنه کې بده خبره باندې چې جګړه کول دا خیر څومره لري اشاره اول وشه او څه مقصد د پاره کوو که مقصد وشه نو هغه کې به هم اجر دی او دې ویلې موږ د ژوندۍ او محمد صلی الله علیه وسلم د کابل راځي او دلته به دا عمره کوي دا خو موږ د تاریخ نه خلاف کار دی سبب ټول خلک موږ دا په غور راکې چله کوم روشه طاقت تاسو لرو نن هغه سړی راغی مهاجر او سمو مجاهدین پیدا کړو حرم کې دلته کې عمره وکړله الله فرمایي ودا د جاهلیت غیرت په حق باندې غیرت دی ونه الله خوشالي کې دا اولیاء الله نه خدا ولي الله تفسیر مخې شوی او جب الله باندې ایمان لري او الله نه یریږي او دا قشانه شکل انسان دل وګوري صلی الله علیه وسلم دا شکل دشه برابر کړی د الله د پاره ورانه او د الله د پاره جوړ او چلیریش ګنټي د خپل ژبه د الله په ذکر آباد ساتل هغه کارونه کول چې سړی په الله نه نږدې کیږي د خیر کار لوړاندې کیدل او د فتنو نه بچ کیدل د الله په دین باندې غوسه کیدل لکه څنګه چې پړانګ غوسه کیږي چې کله بیزتی کیږي عمل پټ کوي نو د الله د پاره غیرت کې اجر دی لیکن دوی د جاهلیت غیرت راواخستو مکه خپل خار غنلو رسول الله لپاره کې د سړي په اندازه برخه نه غنلو وی ویل چې دا خو موږ زیره درس څنګه راځي نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اول وخت کې دا خبره نرمې کړې باځه ملګرو جذبات کار کړل دا عمر صاحب دی چې موږ سره 44 سو مجاهدین دي څنګه د موږ منې کوي په ورزو ابو بکر لوی ویلې ورسې ان شاء الله راشي باځه خبرو کې لیکن د الله رسول نظر ډېر مخ کې یو په دې چې بده کې خیر دي چې وصول هوش او د مکی مشرکان سوچ کې پرې واته کدی خو ګوري چې وکانی ځان سره روان کړی دی دا سړی اراده د عمرې لري او کتور له ګوري دا اراده د جنگ لري و شهران سوق جنگ وکوي نه کو پیغه بګه دا و شو دمو واقعا بدل ابن ورقا ابن الاحنف الخزاعي چې دا رسول الله په بخاري اشنایان و د تحمل اخي د الله نبی ډېر کوم کړو درې قریشو زی توا علاقه باندې نشره تیرې دو خو حتی چې حدیبیه لاقي راغې د رسول الله سره ملاقات وش نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ویلے رسول اللہ ترکت کعب بن لؤی و ما دا قریش قومونه پر خودل پدی ز طوال اخ کی دوم رزیت فوج را وسری چې پدی کې خپل خټول راوتی دي چې متحدین مر وسری او اراده د دې لړۍ شیا سر جګړه وکي او یا تا د بیت الله نه منه کی ته بده شي ګمان کې لکه د حدیبی په علاقه کې چې څومره وبدی یا څومره ساس دومره فوج د وبود اساس کې په یو طرف باندې کاو د دشمن د فوجین په بل طرف باندې کا او دا راغلي دی اراده دې لړۍ شیا سر جنگ کې وې ته منه کوي نور د خوخه
مقصد د بدیل ابن ورقا ابن الاحنف دا مسله نه وجه بر رسول الله کې روب رش او نه ته متاثر شي حقیقت د حال ورته بیان کی پورا را پورا ورته پیش کی رسول الله ورته ویل بدیل الله چې یا بدیل مون خو راغلی په دینه باندې شو عمره وکړو او دې خلکو لدی شي وای چې مون سره جنگونه کی ځکه جنگونه کی داخله سخت تړي شي ویلي دوی په قلار باندې کینی خپل دشمنان دې مال را خوشی کی کزه چرته مغلوب شوم خدا دې خلکو ارمان دی مخکم دوی ویلی وو او کچیر رب العالمین مال فتح را کړه نو به دوی خو کمن دي کبه اسلام کې داخلي کې اوم سید او کنه داخلي کې تر دې وخت پوره خو بدیل په امر باندې ژوند تیر کړي او درې مې ورته دوی ویلی وی بدیل دې مکه مشرکان له خبر ورکا هغه په دې طریقه باندې زبد رب العالمین دا امر پوره کوم توحید که داخله چرته اراده د جنگ زمون لري بالکل من جنگ لته دی پوری وسه جنگی کم شی زما د سټو یوازش سمانا یواز دا منه چې دا سپ کې اوج له شم اوم زګره جګړې نور سکه گم نه او د اسما چې دا څور لسیم سو مجاهدین راو شي دا ټول شهیدان شم ګور زور باندې جنگی گم د الله نبی غیرتی شړیو یو ورته دم کی ورکړو د دې ورته پیغامونه ورولې گل چې مون خو د عمرې را دل ورو تاسو ګره په قلار شو کې را دل جنگ لري نو بس به مون خو راغلی یو مخ دفاع کو زګر رسول الله ډیر انتي اوچت غیرتی انسانو بدل ابن ورقه ورغه د مکه مشکان له عرب ډیر وکړ خلکو د ټکه خبر نه کولا شلګه پلانی دا ویلو پلانی دا کله چې دا غوښ تر کینه سره ډیر غربا نه نو ناشنا خبره بدل ابن ورقه وکړه ویل کړه دې کوم شړی چې دا محمد نمیږي دغه په خلاف نه تاسو د قوا بیره وښې وړې زیته داغه بارا کې تاسو له خبره کوم نو خوخ تاسو چې زما خبره لا وګ دی او کنه یې غدی دغه دوه کیسه خلک و یو نو جوانان او ځوانان هغه ویل چې چپشا درې محمد بارا کې هیڅ خبره مون سره مکوا مونږ د محمد سره مذاکرات او ټغر کې نه سله تیار نه یو بلکې مونږ د محمد سره خبره کوو په توره باندې لکه اوس وخت کې خلک د شي وایي چې مونږ د هغه سره په شپېلې باندې او په کلشنکو باندې خبره کوو مونږ دوی سره د مذاکرې او جلګې مرګې باندې وجرو کې نه کوو دیرو کې چې د شکاوې غو د شکاو دا خبره شکل وکړه بس دم غلش د سپینګرو یو ویلې وکړه محمد صلی الله علیه وسلم پیغام دراوړې موږ له پیش کا علیه السلام وی هغه درې خبرې کړې دي اول دا چې موږ اراده د عمرې لرو عمرې لم پرې دی دویمه موږ جګړې اراده لرو تاسو موږ لیکې نه کچیر د موږ دشمن واله خطر کا کوم نه واله مات خو بشو او دریم کې اراده جنگ لري ګوره خمه موږ جګړې ته تیاری چې دا خبره دې سپینګرو واره د نودې مزانانو غونډې واره جذباتو کې رااله وګوره چپ شه تم دغه ملګری ته لکه چې په موږ باندې یې راوډار راولې موږ د دومره فوجینو قوا وی راوسې د سره نن معلومه و زخپل کار کوا تیرېګا درې محمد سره موږ خبره مبرې نه کوو بدل ابن ورقه ابن الاحنف الخزاعي غلش چې نه کوي مې کوي نو د مکه مشکان دا کوم چې سپینګری واغو یو ویلې ویل کده دې سره خبره خو مو اورېدا تاسو یو بل قاصد او استاد یې ورول لګی چې د محمد د حالات معلوم کې چې دا اراده له جنگ لري کو د عمرې مکرز ابن حفص په نامه یو سړی و دا راغی دور ته ویلو چې لکه زه ګورم تاسو لګرانی ما او زه تاسو ډېر خیر خوای ما او دای ما زه بلاشم حالات به معلوم کو ویلار شاه مکرز ابن حفص کله راغی رسول الله چې ورته د لرنه ملګری له ها دا رجل غادر وړه ډیر دو کمر سړی خطرناک خراب دلیل به دی باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام کله د خلکو بدین بیان کړی چې کله بدی شي وی د یو حدیث کې راځي یو سړی د رسول الله صلی الله علیه و نبی کریم علیه السلام عائشه له ویل بسل عشیره دا په دې ټول خاندان کې ډیر خراب سړی دی خو چې کله نشدی ورته خو راغې غاړې ته واخص سره وی خپل کې تندې ورته پرا خوونی ونه عائشه ډیر وکړه کزه ورته ویل شي رسول الله ته ویل چې دا ډیر خطرناک اوران سړی دی به دې غاړه واخص او کړه اخلاص ورته ویل دا ولی ویدد د شر او د فحش نه میزان اوسه د ډېر خراب سړی دی کده سره دا معاملې ونی شي د ډېر شری دی رسول الله په دې کې موږ له دا تربیت راکې چې باجی وخت انسان شری وي دا غره بزان ساتي ټکر بو سره نه وای یا کې دې سړی سره ماته شون کړي نه نو خلکو به زبد اخلاق معرفي کوي یا دا بر اخلاق دې وجه نه موږ ځان ساتو او که اخلاق پیدا کول په کار دې ویل شي مدارات دا موالات نه دي یو کافر صاحب ولړاغه لیکن په نه د دوستانه باندې نه اس نه سوالاړه خبر را خبر و رسول الله تعلیم بخبل کینو تندې بور در اورانه نه مگر شکل حربی هغه به جدا خبره ده د حربی کافر سره به د شي کیفیت کول بکار نه دی او که څه اخلاق مخکې من ویلو صلی الله علیه و سلم دې کې راځي توازو پکې وي دویم حیا پکې وي
دریم رشتنوالی او څلورم د سختی بځای کې سختی او د نرمۍ بځای کې نرمۍ او پنځم رحمت په انسان کې موجودی شپږم صبر وم د اسلام د مشرانو اکرام اتم د قران او سنت تعلیمات پرول او نه هم د بدګمانی نه ځان ساتل لسم بځای زینو کې ځان نه بندول یو لسم د حسد نه ځان ساتل او دولسم د جبه کنټرول دا د رسول الله کې څه اخلاق وو دا بد اخلاقی علامات معلوم دی میشه غصه تندې ورانی زر غصه کیږي رد کوي په دې مبالغه کوي په دې رد کوي تنابوش بل القاب کوي خلکو پورې سخريه کوي غیبتونه چغولې نه نو مکرز ابن حفصه چې کله راغی ورته ویل سمخ څنګه را لې وې سم خبره تاسو لرې وې ویل چې موږ اراده د عمرې لور رسول الله ورته ویل او کله عمرې مسله موږ د جنگ اراده نه لرو دغه نو څه کوي جنگ کې موږ هم کوو لاړو دا خبر اورته وکړه چې رسول الله اراده د عمرې لري وی ویل چې دا کسمانه قلار شو کبه اراده له جنگ لري مون تیار یو عرب دې خبر لم دشي التفات ہونے کی وجه دا و چې په مکه کې انتشار و الک توري را وړي دی او دات څوار لسم شو مجاهدین راغلي دی او دا څنګه اراده د عمرې لري او دا جنگ لري و سیاست نه کرا داخل کو جنگ ونی کی مرکز زم بلا داخل شو جنگ بجوړ شي او کني پرې دا سره صبرګ نه جنگ کوي بلی وکش ویل گو حلیصه ابن علقمه چدار خارجانو په جنرالانو کې اولي جنرال یو د صدم لرلا ډیر روان کې دوه ورته ویلو چې دا که ساسو ګور ډیر خیر خوای موضوع لري محمد حالات معلوم کوم ورشه دا چې کله روان شو رسول الله چې کله ولیدو ملګرو لوي ویل ویل کدا هغه سړی دی اې دې بدنو ډیر اکرام او تعظیم او اعزاز کوي معنا دا حجاج به کله حج ته ځان سره به دا وخان و غیره به ولو مقصد به دي کې د بیت الله اکرام او رب العالمین بندگی واسه کده یو مستقل عبادت او خوشون کې و داخله په گاډو ماډو کې جی د قوخان مخه خلکو پری خو دلی تاسو د څه وکای چې کله دا سړی زمو خو راځي د خپل وخان و دروي او تلبیه شروع کړي لبیک اللهم لبیک چې دنه په دماغ کې مونږ دا خبره اوردنه نه کوشش ګورم مونږ راغلی په نیت دومره باندې او د جګړې نه یو وچ ډیره خلا کله چې حلیس ابن علقمه نجدي شو صحابه د خپل وخان و درول او لبیک اللهم لبیک دې سوال سم سو مجاهدینو تلبیه شروع کړه چې کله شروع کړه د شي د اول دوران نجدي شو ویل سبحان الله تاسو په دین اتنی راغلی چې اراده له جنگ وکي قسم په الله تاسو عمرې لري راغلی د مکی مشکان دې قمه کړی چې تاسو په مقابل کې جنگيږي لاړو دا په دې حدیث کې دوه خبرې شوې یو خبره ده معلومه شو چې کله ته یو عمل د الله د رضا لپاره کوي او پدې کې اوسوک راغی مقصد د اغلا ځان کارول و د پاره دې چې د الله د الله د عبادت اکرام او اعزاز د پسړه کې ورپریوځي دا بریا کاری نه دی لکه ابن کثیر په دریم جل پر وایي د ابن ابي ليلى باندې دا خبره کړی دا بلکې ریا اگر چې دا ول نسړی عبادت ګډ وډ کوي چې کله اخر ورور شي ګوبل شکر شون بالکل د خپل عبادت صحیح کی دا بریا نه دی او دریا نسړی بچي په څوار لس کرونو باندې اول سړی په الله باندې ایمان لري او دویم په قیامت باندې به ایمان لري دریم د الله د عظمت عقیده بل لري څلورم دخل کو دمد هوزم نه بنم متاثر کیږي او پنځم هغه اسباب استعمالي چې عمل په قبليږي پنځل لسته هغه او شپږم د عمل نه بروس جاړي هم بد الله سره مين لري اتم د قران او سنت مطالعه وکي نه هم د حرام نه وزن ساتي لسم د دنیا نه بیرغبتي ای ولسم مجاهده وکي دو لسم د الله نه بدواګان غواړي درې لس دیر لسم عمل په پټ کوي سوال لسم په عرش کې بنیاد کوي اذن دا خبره مشه دا بریا نه ای د دې نه بازي خلکو غلط استدلال کړي توجه وی ګوره کله چې هغه سړی راغی رسول الله ملګرو لوي چې ودرېږي او خان ودروي او لبیک اللهم لبیک وی دې نه معلومه شو چې د دشمن په مقابل کې مظاهره کوله لکه اوس موجوده وخت کې بازي خلک مظاهره کوي لکه بازار نه راوځي لاره بنده کې شدا او شو دا استدلال د خلکو بالکل د حدیث د رسول الله نه غلط دی د حلیس بن علقمه وجد هذا جدل دغه دغه بدنی او تلبیه د الله بندگی دا او دا کوم خلش مظاهری و غیره کې د زمند الله بندگی نه دا یوسو وجه علماء ذکر کړی دی یو وجدا ک بدی کې چرته خیر و رسول الله بدا کار په خپل کړی وی دویم ک بدی کې خیر و رسول الله موږ له ترغیب را کړی و چې لکه تاسو مظاهری دی بازار کې کوي اوځي او دریم دا د غیر مسلم سره مشابهت دی څلورم د رسول الله په وخت کې دا خبره نه و او پنځم دا خوارج د اسلامي حکومتونو په خلاف باندې کول دي هغه سره مشابهت دي او شپږم په دې کې دغه خیاس په دې باندې پکار دي چې دا بندګی نه واغه بندګی نه ده او هم په دې وخت کې د مسلمانانو هغه ټول زور او جوش هغه په دې ځای کې مصرفي کې چې هغه ځای مصرف نه لري د مصرف ځای هغه د دشمن سره ډګر دی سنگر دی او د دې د بازار کې جوړی کی اتم د اسلام روح ده شنه دي او نه هم په دې کې د خلکو د وخت او د مسلمانانو د مال زیاده کافر په یوه ځای کې د پردي قانون لور ورا شوی
او خپل وخت دې کې برباد کړي. لسم ناشنا خبره ده دا. رسول الله فرمایي د قیامت په علاماتو کې و علامه دره چې خلک بازارونه لروځي او مرده باد زنده باد فلانی زنده باد فلانی مرده باد دا چی بوي د بر دوی جهاد نو کوم خلک دې نه استدلال کې جوړ راوځي په بازار کې مظاهره کوي او جلوس کوي او دا رسول الله رسول سنت نه خلاف عمل لري بلکې دې په مقابل کې چې انسان دا کار کوي بلکې دشمن په مقابل کې غریب سنگر لړش هغه دې ونیش دا شی په اسلام کې نه اسلام دې نه بیزاری خوده لیدا چې کوم سره مسلمانې پکار ده چې دې شي نه ډډو کې دې کې برخوانه ني ذکر کار ده بل چا دې چې کله ودا ورغه ورته وی ویلې دا حلیش ابن علقمه چلکه دا سړی خو غره پدینې نه درغله چې جګړه وکړه دا خو د عمرې په نیت راغله لري یو دم د مکه مشکانو په سر کې راغره کوي اوس کو دیا جاهل جاهل چپشا تو اوس غوړ چې محمد د منګوي ری هغه خارجي جنرال هغه ورته ورچې ات ساتي ما چې څومره قواوې راو چې د مې پدینې نه درو چې سړی محمد دې جنا بن کم عليه السلام من خو ویل چې هغه په جنگ راځنه د جنگ د تایید لپاره موږ راغلو هغه اراده د عمرې لري او تاسو دې جنا بندوي قسم په الله چې څومره فوج مې راو چې دا په ټول تاسو په مقابل کې جنگوم الله رب عزت په خپل کې سر لاندې وات لاندې شته د مکه مشرکانو چې کله دا خبره واورده وروي غړي سشول وی ویلې او هو حلیش ابن علقمه زمونږ دا مقصد نه شي محمد دې بن شي واغري عمرې لنه راځي هغه دې راشو خو شرطونه مرتونه اور باندې منګ لګو خبره نرم کړه دوی پنځم یو بل کسولې غلو څلورم عمرو ابن مسعود چې د بني ثقيف د قبلین وړې مشر انسانو قران کریم کې رب العالمین فرمایي د مکه مشرکانو حالات ذکر کړي چې دا قران پر رسول الله نازلېږي ولی په یو دغه دوه لوی شخصیتونو نازلې ده چې دوه قریو کې دي یو په کې عروه ابن مسعود دي ان مطلب دا دومره جرګمانو مخاوري شړیو دلې ویلې چې ته لاړ شوې د محمد حالات معلوم کوي بالکل صحیح ده زه بلار شم خدا خبرم یاد ساتي زه ګوره جرګمار مې مده هغه حالات به تعالی معلوم کما خو کزما خبرم به رات په ګوره به سره زده نه منم وجد اوچ د بدل ابن ورقه ابن الاحنب خبر امرت کړه د مکرس ابن حفص خبر امرت کړه د حلیس ابن علقمه خبر امرت کړه زمره خبر سره باخر سره کوي ویني رت کو ویني رت کو وینا را روان شو سړی کله شر روان شو د پر خبرو کې دوه مقصد وا یو دا چې رسول الله حالات معلومه شي آیا دا نرم دی کدر غصه پنه تراغله د جګړې دویم در رسول الله مجاهدین کا ته پوجین چې دا لنګو بنګو سس پس خلی دي کنه دا یقیني د فدایي ولا خلی دي قربانین دي کدا یقیني قربانی نشو ګره په طرف رام نشو د سینه چې موږ جنگ جوړ کو او دا هغه قربانی وره خلګي چې موږ بم ځان په خراب کو دوم بم باندې راځي جاسوسي کوله معنا د کافر د پاره وکله چې رسول الله صلی الله علیه و آله ابن مسعود د بني سقيفنا نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره یو خیمه جدا شو نو په دې وخت کې ابوبکر صاحب هم سره جدا شو مغیره ابن شعبه رضی الله عنه هغه بده خپل اصحابو نه ځان د سي برابر کړي او سنبال کړي چې صرف د دوستر کې کاری دي نور ټول ځان پټ کړي نبی کریم علیہ السلام چې کوم ځای کې نه شوید دي سر لدا ودرېدو اذن دا خبره معلومه شو چې کله یو امیر وي دا خبره خو کې مجاهدین مصالح ودرېږي دا به تکبر نه وي چې ګوره پلان یې سره څومره متکبر دي ګارد خصوصي ځان لا ودرولې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مذاکرات کوي او په دې مقام کې د پدې خو باندې مغیره ابن شعبہ مصالح ودرېدو کس غرواره مقصد دا و کله سره چېرته غلط حرکت کوي چې په گزارو کوم ځان برابر کړي نو چې کله سره کې نه شون ورته ویلې یا محمد دا خبره ورته وکړه وی ګوره ته خو راغلې په دینه باندې چې دا جګړه وکي جګړه چې تدل تکای په عربو کې تاسو ته شي شړې دلې دې چې هغه عربي دي او خپل عربي په خلکو باندې والي دي تر پر دې بچی راځه مکړې دی یو ملک او دبل ملک او دبل لګو سم دشمن دا وای چې دی یو جن راټول کړي او سید بل جن راټول کړي او خپل ځور باندې ګډوډي ته ځ خپل خاندان په دې خلکو باندې وای دی یو جن د خلک راو وسو دبل جن د راو وسو دبل نو دبل نه او دویمه خبره ورته شو وکړه وی رسول محمد علیه السلام ته ګوره په چا باندې وخت نه یی کز موږ د قواو سره وخت د درس بدر کوم چې آشنایانو ملګری بده وته کتی په دې میدان به واسه موږ پاتې شو ایسه بسان ربا نه ګډ وټه دا دوه خبره ورته وکړي ابو بکر چې بدیه کې نه سنا غصه غصه شو ورته وی چې امسوس بزر الله سخته کنځلې وکړه پښتو کې دې تعبیر زنه شم کولی خود شو ورته ویلې وی د الله ته دری خاص اندام دا کوم اوچته او جدا غوکه چې د ویتا غچر د سټه به شرف چې تر اغلی دا خبره زموږ بارګه کوي انه نو نفر من عنده ایا موږ د شي خلکو چې موږ د رسول الله په میدان د جنگ کې وتښتو دلیل په دې باندې چې ابو بکر ډیر نرم انسان او غوسه شو ارزه کې کنسل کول دا نه منافقانو علامه را
خو چې داسې کافر چې هغه د اسلام او د قرآن او سنت او د مسلمانانو مجاهدینو بې عزتي کوي، ده لکه تا کنزل وکړه او د اوچت انسان په مخ کې دې وکړه او په عزتمن ځای کې دې وکړه، ته به منافق نه یې، بلکې تا کې به د ابوبکر سنت راځي. کنزل په دې ځای کې وره دا جای شوه کافر الله. ابوبکر صاحب ورته رسول الله ورته اس بر صبر کو یا ابوبکر، ځکه د رسول الله مقصد دا و چې خبره نرمه شي. اور وی ابن مسعود چې کله ابوبکر رضی الله عنه وکاته نو رسول الله علیه وسلم نه هغه دا صاحب څوک دی؟ ودا ابوبکر ابن ابي قحافه. خا ودا ابوبکر دی، او وی قسم په الله دما سره احسان کړی دی. او ابوبکر ډیر محسن شړیو کا هغه احسان ما دلا ور پورا اول می دتی برخه ور پورا کړی وی حق دل ما او جواب کوو بدیږي داس مال کنزل کې زما خوري شړی مدار مال کنزل وکي دم دو عربی مسعود عربی یو خسی پتو چی زانی غلی کسی در انتقام مانا خصو وی لیسا من عادت الکرام سورة الانتقام نو پا دیو وقتی دی عربی ابن مسعود چی زانی غلی که در رسول اللہ دی گیری لیسا گوتی وراؤ للی ایدو پا دیو خبری مقصدو یو دا چی دی پیغمبر علیہ السلام غصہ معلومه گی چی داو اس غصہ کی یو کنا دوی می خبر داو چی دی گیری لیسا گوتی وراؤ للی چی رسول اللہ از ما خوال راما این چیز ماری خبری لگو گونیس نو په دې وخت کې مغیره رضی الله عنه سره توره ودا موټی راوسو یې د عروه بن مسعود الله سره باندې شی والو ورته چې اترک لری کلا سي خبي سره ګندلا سي دي پاکي ګيري سره توي او کدا ورته دې لاس راځي قسم په الله چې الله زر نه کټ کړ عروه بن مسعود چې دا خبره واوریدا نو مغیره بن شعبه له دې شو کا رسول الله علیه وسلم نه هاذا دا په ګيرا څوک دی وې فتبسم رسول الله رسول الله مسکه شو ورته وې دا ستوراره دي دی ورارو خو اسلام د شي دی چکله اسلام راوړو نه به بدی کی پلارتوب او زویتوب او تر ورارتوب دا به ارڅ جدای کیږي چکله په اسلام کې نه وي. خا ودا موراره دی وی او مغیره بن شعبه دی وی او ورته وی شه خدار اے دو کمارا اے غدارا پرونه پوری وسه ستاره شرمګار پاکواري بارے کې لګي ما ته څنګه مال دا خبره کی چې الله سره لړکه کیند الله سره کټ کوم ستا شرمګار پرونه پوری پاکه کړه اغه ورته ویلې چې اغه غدر ما کړې د جاهلیت په وخت کې مې کړې لري زه اوس الحمدلله مسلمان يم زه پر رسول الله باندې غیرت کوم کوتي ورنه ورې دی پاکي ګیرلا یو واقعي اشاره وکړه مخکې ستره درس کې ویل شي واغه دا مغیره بن شعبه د جاهلیت په وخت کې او دیرلس بني مالک او نکسان صلی الله علیه و سلم د مقوقس بادشاه خواله اغه بادشاه دې ټول له تحفه ورکړي څنګه د نور چپلوسي ورته وکړه مغیره بن شعبه ونه کړه نو دلې تحفه ورکړه خو د سنیمګړي ورکړه کمزوري نو مغیره رضی الله عنه پر لکه غصه شو چې ګوره تاسو له اعلی شین در کړم مال ایران کړم مال کمزور کړم زه تاسو سره ګورم چې کله دی ونی لاندې کو د شو توریا په سره واخ صدا دل سره کسر عیسی لال کړ دی هغه غټول ته په مه پیرا واخ ځان سره واچل لړو مدینه منورې له رسول الله صلی الله علیه و آله ال تراغه رسول الله صلی الله علیه و آله ویل چې رسول الله زه خو اراده اسلام لرم او دا مال به راوړو پیغمبر علیه السلام ورته وی چې سای اسلام قبول له خو لیکن دا مال نه قبولون ځکه دا خدای قدر مال لی دا تاول راخشه دینه دا خبره معلومه شو چې کله سړی د حربي کافر سره یا د قشان د زمي سره وشيږي غدر او دوکه مو سره نه کوي یو په میدان د جنگ کې هغه جدا خبره ده مګر کچیر ته او غواړي چې دا هغه مازه قبض کم دی غیر پر کټ طریقه الله رسول خود له چې هغه جهاد په سبيل الله دی دا چې ته کوي اشپزي او کوي ترجمانی او بل دی شي بیٹری اپټه کاو د بل شي بیٹری اپټه کاو د خلکو باندې خرڅوا در اسلام کار نه دی اسلام موږ له دا خبره کوي د دشمن نه مال اخلاق لیکن په جهاد په غلام لا باندې ودا کار نه کوي پیغمبر علیہ السلام ورته مال نه اخلم دیګ مقصد دا و چې دا مال برته غوله واپس کوم هغه چور واپس کی کله چې هغه ځل اس قومونو پر مالک خلق رااله دروې ابن مسعود سره جنگ شروع کی چې ستاور ارز من کسان وجری جنگ چې جوړ شو ډیر خلک په دې کې مړ شو څه خلکو دی اوروې ابن مسعود نو ویل چې هغه دی وخت دیت ورکا سره دا جګړه مګړې دي تا ځکړې دي دیتونه شروع کړې یو دیت ورکه د بلې ورکه د بلې نو اقا خبره ورته اوروې ابن مسعود وکړه چې ستا پرونه پر شرمګه ما پاک کړه دیتونه د اخلاصوم او تن مال دا خبره کوي اغه ولې اغه جاهلیت وخت او وځه وخت نه لري شپږم په کدا وشه چې دی وخت کې د منځه وخت راغی رسول الله لم الګرو وبره وړل او ټوي وغیرہ کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کله اودس کولو ټول صحابه کرام پر راجم شو پیغمبر علیه السلام چې خلک او باچو چې کله تو کوي ملګری زما کې نه پرې دی اغه خپل خپل ځانونه پوري مکی او چې کله یو ملګری لو بو نه شي هغه قبل پوري لاس مګی را مګی او به د خپل ځان په شراکاږي تا کارونه ولې وکړه علماء دا لري دا درې وجنه یو دا چې دی اوروی ابن مسعود له دا خبره خوده چې من هغه خلک یو چې د محمد صلی الله علیه وسلم د خلی او د بدن او به منځ مکه لنه پریدو نو سره خیر چې آیت رسول الله وینه او منځ مکه لنه پریدو په میدان د جنگ کې منګه تیک تک او رسول الله دی پریدو دی ورته اشاره وکړه
دویم پدی کی اشارہ و تبرک لا در رسول اللہ پدی آثار باندې تبرک نه و تبرک در رسول اللہ په آثار باندې جایز دی خصمو ته تبرکات نه چې پلانی شیخ صاحب دی او پلانی پیر صاحب دی او هغه د صبر او پزانی راکاګا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پاک شخصیت او هغه ډیر انتهی اوچت انسانو داغه تبرک ثابت دی ما ته ټول د ګنا نه ډکه کی دی چې په داس کیس موږ د ګنا شی واغه ځم باندې راکاګي ځنه بزرګ ګنده کی مخ کیه ګندوی ګندنی و چې ځم پدی ګندګی باندې ککړ کی نسمو ته وب پاتې یره بدن نه هغه به پیوبل باندې نه کله شنه پدی کی تبرک ثابت کیږي تبرک شو هغه واسه د محمد رسول الله صحابه کې شان شي عمل نه کړی چې ابو بکر وب پاتې د عمر او د عثمان او د علی او یوبل باندې راکړي نو ته بل کې شو دریم وجه دا و پیغمبر علی السلام نه پښتنه وکړه چې تاسو دا کار ولې کوي وې د الله او د الله رسول الله محبت د وجنه صحابه سره ډیره مینه و وې موږ د الله مینه ځان لره جلبه او سامینه رسول الله ورته ویل چې د الله او د الله رسول مینه ځان لره جلبه وې درې کار نور کوي یو د وادي پابندي کوي بل په امانت کې لحاظ پابندي کوي او بل دروغ موای دین دا خبره معلومه شو چې وسړی وګړ چې رب العالمین مینه ځان لره تاو کې غیر پاره شو کارونه دي د ټولونه اولنې کاردارې چې انسان به قران ولې قران دویم د الله مینه سړي په منظر راځي دریم په ذکر باندې څلورم په قیام الليل باندې پنځم د الله رضا د مخلوق پر رضا باندې مقدم کول شپږم د خپل سره د الله د نمونه سره مخته کول ووم د خپل سره د الله په وړاندې دی او قیدی غونې تړل اتم د الله د دوستانو سره کې ناستل نهم رب العالمین له وخت ورکول لسم د محمد رسول الله تابعداري ایو لسم د الله لپاره خلق سره جوړا دو لسم قران کریم د جړغونی आवाज باندې ویل در لسم د ټول نعمتونو نسبت رب العالمین له کول سوال لسم هغه کارونه کول چې دغه مخ یو حبو دی او پنځم د وادي پابندي شپږم د امانت پابندي ووم د دروغ نه ځان ساتل او ولسم او اتلسم د رسول الله د ملګرو سره محبت او مینا دا تل لسکره چې کله سړیو کې ندی سړی له بدل الله مینا راګریش نو کله چې دا مسله وشوه نو مې کدا وشوه سړی راغ او روي ابن مسعود د مکه مشکان له غوږ کې دی قسم په الله چې زلاله ما کسرا له ایران لا وفدونه کې د بادشاہانو سره زما ملاقات شوه دی قیصر له لاره روم لا حبش له لاره نجاشی لا خدا کوم اکرام او اعزاز چې محمد صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې ادا په بل چا کې نشته چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل د بدن او بغور زولې دوی سم کې نه پریکوي چې کله به اودس کو د شپې 30 پر اتل کې جنگ چور باندې کوي او کله به رسول الله خبره کوله نو دوی به خاموش غلی پاتې کېدل او پیغمبر به چورته خبره امر وکړي ټول په د سجمی باندې هغه په ستلل او بل ناشنا دا چې رسول الله به مخه مخ قتلنا اې دې سي پوه سره ډګر اول دړي ګران کار دي دا مشکل اې دین دا خبره معلومه شو چې رسول الله به خبره کوله دوی به خاموش پاتې کېدل معنا دا چې د الله او د الله رسول د خبرې په مقابل کې دبل اې چا خبره باید موږ وړاندې نکو که پیر شیب دی که شیخ شیب دی که مولا شیب دی که مجتهد شیب دی که بل شیب دی دا ټولی خبرې او د دنیا دا ټولی خبرې د محمد رسول الله خبرونه قربان ځکه خو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ویلی وېزما خبره په قران او سنت باندې وته لري که برابر او په بیا کې نه بدقه دی والی ولی او چې صحیح حدیث تاسو سره ثابت شو دا اسما مذهب دی شاول الله سي فرمایي چې په مسله باندې قران او سنت موجود وي او موږ دی مولا سي خبر راوخت قیامت کې الله له عذر باندې پیش لیکن که یو سړی بیم یو خبر دی مولا راخلو در رسول الله خبر ورته ماتي را ماتي د دې انسان په ټول اعمال الله برباد شي شاید کو ته په ځل قران کې لیکري دی روایت پته شي کې چې د دې سړی عمل بربادېږي چکل د الله او د الله رسول الله خبره په مقابل کې بل چا خبره راوالي دویم چې کله وسړی د رسول الله سنت پر استهزاء وکي دریم چې وسړی مؤمنانو له ضرر ورکی څلورم چې وسړی د ایمان په نعمت ناشکر شي او پنځم چې وسړی سره دایر نه انشاء الله معنی ایمان والی وانلی او شپږم مسلمانانو له ضرر ووم د اسلام په باره کې دایر وسره نه انشاء الله وانلی او اتم د قشام په اسلام په نعمت ناشکری نه هم د خلکو په وړاندې یو عمل جزان لشي بل او لسم د مؤمنانو په خلاف اسلحه را اوچتول یو لسم د يهودو سره او سره دوستانه دو لسم د هغه سره مشابهات او د لسم په ګناه باندې اصرار چې کله دا کارونه سوکینو په دې وخت کې دي انسان ټول اعمال به برباد شي د رسول الله ر خبرې په مقابل کې بل هیڅ خبره باید وړاندې پیش نشي دا به ټول رس شي قران او سنت تر ازوري د ارچا اخلاق اعمال خبرې په دې باندې تلل کله دې سره برابر یو په بها کې برابر نه موږ پریدو او دعا وګړو چې الله دې په دې مشهید رحم وکړي وېکلې شدا خبره ورته وکړه نو ورو د مکې مشکانو دې ځوانانو غړي سر شو چې او هو د شي پیدایانو د شي قهرمانان ده لري چې د رسول الله د امر موافق لزام په ور ور غرزي جنگ نو ګران دی
اتم په خدا او شوا چې بده کې کم ځوانان وو جاهلان قمقلان غوي ویلي ویل کچې موږ مشران د دې سره مذاکرات کوي او جرګه کوي او دا موږ جنگ کوو ځوان همیشه په جنگ باندې خبره تمامه جنگ کوو جنگ اوی اواتیا کسان اواتیا په حساب باندې دا د شپې به وا یو نیمه بجې شي وخت کوه تا خپل مشران په ځان باندې پوی نه کړو وی ویل چې رسول الله په کوم ځای کې ناشته په مکه ځای باندې موږ راته وی کوم جنگ کوو چې جنگ مو کې یو خو بده وبښنو بل به سره صلح مو ختم شي لکه باز خلک خلق ما بین کې صلح نه غواړي ویکل چې دا بیا ته کسان اور شه رسول الله مجاهدین تیار ناس وا محمد بن مسلمه چې عمر بن الخطاب فرمایي وی محمد بن مسلمه هغه سر دوب دی او هغه مجاهد دی زر کافرانو ته په مجلس کې ځان له ځان له خوشي کې دا زر ولا دا وی ویکل چې دا ته کسان راتلل نو په دې وخت کې محمد بن مسلمه سره د خپل ګروپ نه هغه ته ګرچا پیر تاسو شل اتیا وړي ونی ولا مټي په واړه ولي د رسول الله مخه راو سوي دا والا نبی کریم علیه السلام باندې باندې قادر چې توري ورته وباسه دا سرونه باندې وي خلک هم خپه شو چې مونږ خصوصا کوله دا خو په جنگ باندې تمام شو خو مونږ محمد صلی الله علیه وسلم ډیر ښه اخلاق والے انسان دی ایسته خوش کړه اتیا واړه وی تاسو مونږ د وجود لپاره غلی خو زی مونږ سره د فوجین دی ګوره مصالح یو څوک سره تاسو خالص سلا کوي جنگ نه میری ګنا هغه چې کله بیرته لاړ هغه هم خوشاله شو جانب مقابل وی ویل چې په امن باندې بدلیږي رسول الله یو کسور ویل غوړو نه هم په خدا او شوا امیه ابن خراش په نامه او خپل وکي ورکه ورته ویل ورشه چې مکه مشکان سره خبر وکړي چې یم عمرې لپاره دی یا زو دا غوډیر انتظار په موږ باندې راغی حتی حدیث کې راځي د کعب بن عجره پر روایت ده چې صحابه پر سرونو کې خزنده وشول هغه فرمایي وي ما دې په خو وېزما پر سر باندې حشرات را روان و رسول الله مالی وی تکلیف نه درکې ما مړ کړم راکې وکاله کړه سر دی شپږ مشکینانو باندې په سوا ورکا یا درې روزي مون سيو ګډه لالکا سبب یې همدغه مسله وشو چې د ټول امر وکړي چې سرونه وخره ځکه اجازه وشو کعب بن عجره فرمایي وي کزه پوی دی چې سبا موږ له امر کیږي و ما به انتظار کړی و سبا فرې خو ما سر وخره دا فدیه دامه ورکړه و هم یې ابن خراش کړه رسول الله په باندې سور شو ورغه ام دی اولی پوسری دښمنانو ونی وچرته رواني وستا سره مشرانو سره خبره کوم مذاکرات رسول الله را لګره د محمد صلی الله علیه وسلم د وخت دښمنانو راونی ایساغه او وشلو د شه کله وشلو مې ابن خراش ځان را ورسو د رسول الله خواله چې دل راغه د شکار وکي لسمه په کداو شو پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ملګری لوي لوي ورشي یو کس ورولېږي چې دری خبره وسره وکي یو د هغه مشرانو سره وګوري دویم د اسلام دعوت ورکي او دریم چې په مکه کې څومره ضعفا مجاهدین دي هغه له دا تسلی ورکي چې ان شاء الله امن را روان دي عمر ابن الخطاب لوی ویته لار شاغه وزنه سم یا رسول الله وجدارا چې دی خلک سره ما ډیر سب ژوند تر کړه د شنه چل دورلم د جنگ نه په بل خبره جوړیږي دا اې دی بده مقصد نشه عمر د پیغمبر دا خبره ولې رات کړه وجدارا چې عمر او ابو بکر رضی الله تعالی محمد رسول الله وزیران و د سم کې دا دوه وزیران و او وزیر چې بادشاه او امیر المؤمنین لا یو کنه نظر پیش کولې عمر سي عبد الله سره خبره ونه کړه چې څه خبره سنه مانم که امر ورته کړه و عمر ک ټوټه ټوټه کې دیم ځان رسو بلکه ورته وی ویلی چې زړه دی خلکو سره ډیر سخت ژوند کې تیر شوه چې څنګه ورالم خبره به جنگ جوړیږي ونرم سړی ورول کله کوه عثمان ابن عفان اخلاق هم خدي نرم سړی دی دم د بنی امیه ونه دی د رسول الله زومم دی او د بنی امیه ونه دی عشره مبشره هم کړي سد تبوک په غزا کې نه سو او خان او سل اسونه دوه بش لکه درهم صدقه کې ور کړو او مجاهدونو باندې خرچه وا د ابو بکر په واسطه ایمان راوړو شپکسي شورا کې ان شاء الله کله به تاریخ ذکر غوډیر اوچت قیمتي سړی دی دا ور روان شو شکره ورغه نو اولی پوسټر شي ورغه وچر تر باندې وستاو زمو شان سره زګورم ویزه نو د ابان ابن سعید ابن العاصره په اسمان کې نو سمکیل ور داخل شو شکره مکیل ور داخل شو دلته کې دوه کار وشو یو دا چې د عثمان ابن عفان د پنځه نیس په ساق پور راوچت وی مشرک انسان د پنځه کته سات شکره په انسان کې ایمانی موحد او پوره توحید هغه به پنځه وشته کې نو ورته وی ویل چې لکه دا پنځه لسم وشته کې لکه ما تاسو دا و چې لکه بخور کوي وبلګي څنګه پاسه پوره دا پنسره جې کړی اغه ویلې ودا جامس مار صاحب دا ونحن نقترب به عليه الصلاه والسلام او موږ د خپل امام او خپل صاحب په اقتدا کو حدیث کې رسول الله فرمایي ما اسفل من الكعبين من الازار ففي النار او كما قال چې کوم سړی پنسي کته ساتي دي ګټه کته رسول الله فرمایي چې دا سړی رب العالمين